درد به څومره وي چې ړنګه دې کعبه وي وکلنو مچ پاتې یم له موره. تسلي را سره سل خلک کوي خو لاسنیوي ته مې بیا یو نه راځي ګوره. تسلي را سره سل خلک کوي خو لاسنیوي ته مې بیا یو نه راځي ګوره. بس په ژار او په قربان زه غلط شوم. بس په ژار او په قربان زه غلط شوم. زمانې په چالاکۍ وخوړم نوره. ما ته زما غوندې اشنا ذمهواري ونه کړه. ما ته زما غوندې اشنا ذمهواري ونه کړه. ځکه شوه پاتې تر پرونه مو یاري ونه کړه. او موږ ته هم چل او دوکه زده وه خو موږ نه کوله. موږ د نورو غوندې خدای شته ناځواني ونه کړه. او نړۍ حیرانه ده او دا ټکی سخت ځوروي. د خراسان خلکو تر اوسه سر ټیټي ونه کړه. او چې بیا د خدای حضور کې هلته شرمنده ولاړ یو. موږ په دې خاطر د هیچا غلامي ونه کړه. له تا نه مخکې زه د ډېرې خوشحالۍ څښتن وم. له تا نه وروسته مې بیا هغه زندګي ونه کړه. او لایق یې ته چې د دار تختې له ته وخېژې. خو ما رښتیا په خدای چې ګواهي ونه کړه. داسې دښمن مې دی له شا نه یې ګزار کړی دی. بې ننګه مخامخ په نره دښمني ونه کړه. دا ستا په سر مې د هر چا خبرې وړلې په ځان. دا ستا په سر مې د هر چا خبرې وړلې په ځان. خو لا تر اوسه مې ګیله د مات زړګي ونه کړه. او په ما بیا په ښه زړه خدای شته لږه خوشحالي ونه کړه. یو چا په تلو کې تش وروستی خدای پاماني ونه کړه. وعدې یې ماتې کړې او رانغله تر اوسه پورې. ژبه یې کړې وه خو ژبه یې بیخي ونه کړه. او زه یې په سل تهمته رنګ کړم تنویره یاره. جانان که هر څه و خو ما یې بدنامي ونه کړه. در په در خاورې په سر او یو بې کوره. ما سپیره ته خدای را کړې ټنډه توره. د خپلوانو له نامه مې کرکه کېږي. ان تر دې چې مې نفرت کېږي له وروره. د خپلوانو له نامه مې کرکه کېږي. ان تر دې چې مې نفرت کېږي له وروره. زه څوک نه لرم په دومره دنیاګۍ کې. دا بدبخته تنهایي به وړم تر ګوره. ما له سره کورنۍ ټوله بایللې. ځکه ژاړم په زوره زوره زوره. درد به څومره وي چې ړنګه دې کعبه وي وکلن ومه چې پاتې یم له موره. درد به څومره وي چې ړنګه دې کعبه وي وکلن ومه چې پاتې یم له موره. تسلي را سره سل خلک کوي خو لاسنیوي ته مې بیا یو نه راځي ګوره. تسلي را سره سل خلک کوي خو لاسنیوي ته مې بیا یو نه راځي ګوره. بس په ژار او په قربان زه غلط شوم. بس په ژار او په قربان زه غلط شوم. زمانې په چالاکۍ وخوړم نوره. ژونده ځان نه دې کساب راته جوړ کړی. ستا بې رحمه ګزارونه دي سرزوره. هېڅ دې غېږ په مینه رانه کړه دا ولې. خلاصه غېږه مې خالي ده له هر لوره.
ته د بل شوې رنګ دې ورو ورو تازه کیږي او زما ښکلې ځواني شوله نسکوره ډاکټرانو ویل تنویر به لیونی شي خوارکی بې حاله شوی د بې سوره دا باید تا ته ډالۍ وي چې چا وي چې ژړا ده د کمزورو کار هم راوړه یو څه سره اخر کې یو څو بیتونه وایم نصري صاحب ډېره مننه وایي ما د خپلې لیلا کړې جنازه ده ما د خپلې لیلا کړې جنازه ده اوس د زړه په هدیرو کې مې پرته ده په خام عمر کې صنم رانه پناه شوه اوس مې هره یوه هیله پسې مړه ده او خدایه بیا همدا یو سوال راته پیدا شي چې دا ولې یو زما ټنډه سپېره ده او په وړو وړو خبرو مې زړه مات شي ماته شوې مې په خدای چې حوصله ده د یوې داسې بربادۍ مخ ته ولاړ یم په رڼا ورځ مې په سترګو توره شپه ده د یوې داسې بربادۍ مخ ته ولاړ یم په رڼا ورځ مې په سترګو توره شپه ده بیا مې زړه ته یو انسان راغلی نه ده اوس خالي له میلمنو نه دا حجره ده او مسلمانه په یو داسې رنځ اخته یم بېنوا صاحب مسلمانه په یو داسې رنځ اخته یم طبیبانو نه مې ورکه طریقه ده او دا د کوم جرم سزا وینم خالقه بلا شوې راته ټوله زمانه ده او څه د ورکو دیدنونو طلبګار یم او دیدن دې راته لویه معجزه ده لکه ګډ چې په اتڼ شي څوک تنویره زندګي مو داسې هرې خوا کږه ده مننه